بوهون کې خدای تعالی په نامه درنوز د کوونکو سلام په خیر راغلی هیلمندای ما چې تاسو ټول کرند ست کوونکو کی روغو جوړ وسيږي هغه د کوونکو چې مسره ټولږي کړي تاسو خاصی په خیر راغلی او شکر چې په خیر راغلی نو درس ته به هم چمتوال لړی نوزوخ په پا واسط پید مرکزه د کونکو راشم تاسو ته نوې لوست په الکمه یو لاندې کتن خپل پتی لوست باندې کوه زکهونکو کچې رستا سپیادوی مونږه پتی لوست کې په دې حق له باسو کړ چې د کارتیزنی د زرب حاصل څنګه تر لاسه کوی تاسو کچې مونږه 269 لرو او هغه یو د بل سر زرب کړو نو زرپ حاصل باید د مختصات په شکل یا ویلې شمه چې د مرتبو جوړو په شکل سره تر لاسه کیږي او در هر ساړنده چې د کارتیزنی زرپ حاصل کې تبديلي خاصیت نه تدبیق کیږي او هم کی او کی. دا رنگه مونږ پدې کې مختلف مثالونه کار کړ ترڅو تاسو دغه موضوع باندې پسماند وګورئ نووس رازوس د كونکو تد نیول وست په لور زمونږ ته ملا تړ لپارا د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوزمونک ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغوس خبرمن شي زمونږ نه ویلواس د کارتیزنی د ضرب حاصل کی راغټ د خو می ذکر چې څنګه کولای شو کارتیزنی ضرب حاصل پیدا کړو وس راځو په دې باندې باس کو چې ګرافې څنګه ترسیمو اولیشو داسبونغه نه ویلو دا اس د چې د 850 مې پانه نه تر شپې ته مې پانه زې لری نو تاسو ګرانه زخهونکو سره هم غوښتنه کوم چې په دې قاد سره درڅغه غوږنيسي کچې کوم برخه ستونزمانه و او یا هم کوم برخه باندې پوښیوي بی نه وي بیا کوله شي د معنا پوښتنه وکئ نو وسوال لارشو بل درس به با پای د کارتزانی د ضرب حاصل ګراف څه ډول د کونکو دلته ګراف سم چمګه کارتزانی ضرب حاصل پیدا کوو مختصي یا جو مرتب جوړي مې سره زیدغه مرتب جوړي په ګراف کې هر ټکي په جلا توګه ترسیمو او ګورو چې د دې څه ډول یو ګراف ترسیمیږي راځي چې تاسو یو مثال لیکم د مثال په ترس کې بیا تاسو په دې موضوع په سماتوګه پوهیږئ که چیرې زه یو سټولرما په دې شکل سره چې درې شپک و او اته دا ستې ده او هم دا رنګ ز یو بل ست هم لرم په دې شکل سره دوا سلور پنځه دو تا دوا ست لرم ځکه ان کومه ته ویلې چې ته اي په بيکي کارتيزني ضرب حاصل پیدا کا او همدارنګه گرافي هم ترسونکه نو زر ازم لمړی د ضرب حاصل پیدا کوم تر څو مرتبه جوړې مه سره شروع سره هغه زبیا گراف تر لاسکوم نو زو وي چې د دې د کارتيزني ضرب حاصل مساويکيږي په دې برخه کې زده تاس ته هلم وایم چې اې ضرب د بي مساويکيږي دلتا ای ضرب دی بی یعنی د دغه هر سیټ ویلشم چې ایکس شامل دی ای ده او واي شامل دی پی نو زوېما چې درې او دوا د دې ترڅنګ وايما چې درې او څالو دې ترڅنګ وايما چې درې او پینځه هم درنګه زراځم وايما چې شپاک او دوا شپاک او څالو شپاک او پینځه همدارنګه زه وایم چې بل و او دوا نور پاتې تاسو دلته لیکمه و او سالو همدارنګه و او پنځه دلته څنګه لیکم چې اته او دوا اته او سالور اته او پنځه ایا زموې اې سیټیبل عنصر حمل لري نل لري چې نل لري نو زموږه کارتزنی زرب حاصل په دې شکل سره تر لاسه شو وسته سوکور چې دا کول کو دا هر یو سشې د مرتب جوړې دي دا ایکس دا واي دا ایکس واي هم درنګا ایکس واي نو چې ټول مرتب جوړې دي زکوله شم گراف ترسیم کوم نو ز تاسو ته گراف ترسیموم زکهونکو تاسو ګورئ چې دا مورټابي جوړې ټول څه شي د 102 لویل صفر دي نو زه یوازې تاسو ته تا لومړنۍ ناحیه ترسیم کوم په دې شکل سره نو لومړنۍ ناحیه می ترسیم کړل ز په دې شکل سره د ناحیه کې همدارنګ راځمه واحدات یا د ټول سره وښمه په ایکس په محور کې ترټولو هغه لوی عادت چې زوړ ترټیلر م هغه اټڅدي او د وای په محور کې پین زده دي د دې لمه خې ټاکلای شم د دې لمه خې چې تاسو په دې سټونو کې ګوري د دې لمه خې ټاکلای شم وګورئ ترټولو لوی انصر په کې شېده په اې سیټ کې اټڅدا ترټولو لوی انصر په بي سیټ کې پین زده نوذر اعظم داسره ټاکم زه کوم کوز در اعظم دینه ګا ټاکلم ګورم چې درې او دوه دری او دو کچې زره شمدلتا وټه که ما په دې شکل سره نو د 1 پر 3 دو پر 2 لازم ده موازی تاکم موازی ګان مې چرت سیم کړی دغه نقطه 3 او 2 اوس کچې زهره نقطه ولیکم نو دلته چې کله زره لازم نو ری نقطه دې په سي ټاکو دلته لکسه غټو دی کی نو زوې ما چې 3 او سالور دلتا سالور پتغه یو نقطه 3 او پینزه نو دا په دغه نقطه کې وینم همدارنګه شپاک او دوا یعنی د سلور پینزه شپاک دا شپاک دوا د وایپر محور دو دا نقطه شپاک او سلور د وایپر محور سلور د ایکس پر محور شپاک دا نقطه ده. شپا ګال پینزه هم ور دې برخه کې راځي کچیر زموږه موازی ترسیم کوم د دو دوړنه په دې شکت و او دوا دا برخه دل چرزي و او سالور دا برخه هم دل چرزي او هم درنګ و او پینزه دا هم په دا برخه کې راځي اته او دوا پدې شکل د دلترازي تاسو وصلوره هم په همدې شکل سره دلترازي او تاسو پنځه هم په دغه ټکي کې اوس نو ځکهونکې تاسو دلته وګورئ کچې زراشم ته موازیګان پاکه ماتاسو ځینې زنګړتیاوي په دې گراف کې وګورئ زنګړتیاوي په دې شکل سره دا چې تاسو ګوري د د واي مختصي شېدي ثابتې پاتشي و دي ګوري چې د ایکس مختصي تغییر کړي خود واي مختصي تغییر نه دی کړي ولې ځکونکو ځکه چې مونږ د 26 کهمه غټا کلی عناصر لرو او د هموغه لمخه مونږ د لتمورتبه جوړې ماستر ورنوتاسو کړي ځکونکو دا ټولې جوړې د سلور او د هم پینز په خپل ورستي برخې دوه سلور پینز یعنی دوه په برخې په دې شکل سره دت لري او تاسو ګوري چې د وایپر محور په یو قطار کې شې راغلي دغه مرتبه جوړي راغلي نو کارتیزنی ضرب حاصل کې کلاچوګرافي تاسو درس موي نو تاسو باید تاسو متوجه شئ چې دغه مرتبه جوړو د وایپر محور باندې مشخص نقطه کې ټاکل کېږي پوښلې او استادې په ځینېیو بل مثال کارکو ته خپله سی یو مثال چې موږ راغو مشخصه نقطه مو ټاکل کچیر موږ د سی یو مثال لر چې مشخصه نقطه د ویدیو صاحب په شکل به موږ څنګه کول شو چې دوی کې دغه کارتیزنی ضرب حاصل گراف ترسیم خص دکونکو وسره زوبو دی مثال باندې کارکو دی مثال ته تاسو پام وکړئ پا دا زموږ تاسو په دی ډول ډکل شو دی چې موږ ته د انټروال په شکل مثلا تاسو دغه 1 ګوري ویلي چې 1 سرنګ چې 1 شامل د حقیقت دونو 1 دوی او مساوی د صفر کوچنۍ او مساوی د دریو څخه اوس نو لوی او مساوی د صفر او د ريتر مینس د صفر د ريتر مینس تاسو ګورئ ډېر ځي د عدد دلته سربیره پر د چا صفر یو د ريتر د دوی په مینس کې هاری یو مختلفه د دونشته اشاریه د دونشته نسبتي عددنشته جزري عددنشته یعنی مختلف عددنشته د عدد یو انټروال په شکل چراکړل شو د زرا زمان انټروال په شکل لیکم وایم چې صفر تړه د انټروال د دې لپاره چې مساوي علامه لرم وایم چې یو سرحد صفر بل سرحد 3 دیشا کلصر او کچې رځره شمه بي سي تام غورن بي سي تام فهم دی ډول دی وای شامل د حقيقه عددونو او وای لو یو مساوي د صفر کوچ نه یو مساوي له 2 څخه کچې رځدار شمه انټروال په شکل ولیکم نو زو وای ما چې د صفر نتر دوپره او ترل قوسنه د دین لپاره چې مساوی علائم هم لري و ستادیو ټاکل صاحب شکل یاد ټاکل نقطه په شکل نه بلکې د یو صاحب په شکل د یو انټروال په شکل زسغه کول شم د کارتیزنی ضرب حاصل پیدا کوم تاسو ګورئ چې دلته کارتیزنی ضرب حاصل چې پیدا کوم دلته مشخص عناصر نه لري بلکې د انټروال په شکل د انټروال په شکل چې د کارتیزنی ضرب حاصلم چې پیدا کوم زپ یو ساحه کې پیدا کوم نه دا چې په یو مشخص نقطه کې پیدا کوم یک صوي په شکل ولی زه کچ دلته ماته اناسر د دې سټونو د مشخصه نقطه په شکل نه دی راکړ شي بلکې د سټونو په شکل راکړ شي نو زر اعظم د همدغه وایم چې ا زرب دی بي ما ساب کیږي نو زو وایم چې کارت دیزایني زرب حاصل د مرتبه جوړو په شکل دی سرنګچي اكس سرنګچي اكس په دغه انټروال کې د اكس لوي او مساوي د صفر نه کوچ نه او مساوي د دریو څخه او وای لوی او مساوي د صفر نه کوچ نه او مساوي له دوه څخه په دغه انټروال کې دا شتون لري د تد کارتزنی ضرب حاصل وي اوسس د کوم کو د ګرافي څنګه ترتیب او لشم ګرافه از تاسو ته هم دغه ځکه چې صفر او درې صفر او دوه یعنی ټول د مثبت د دندي زیراځمه تنا هم دغه موجب ته نه هيته تر سیم نو تاسو اوس د ته پوه مو کې ځکهونکو دا چې یوازې زو مثبت نه هيته تر سیم نو زراځما په دغه شکل سره په دې کې زينه تقسیم یا ویشل هم کوم په دغه شکل څنګه زکون کو تاسودې ته پام وکې زدلته کچېره وکړم داسې شته د انټروال په شکل د انټروال په شکل دی یعنې لمړی رازم x ګورم x ګورم زکون کو 0 او 3 یعنې کوچنې سرحد 0 لوي سرحد 3 واي چې ګورم کوچنې سرحد 0 لوي سرحد 2 وسنو د دې لپاره چې زو شم کوله د اقل یو ساحه او ټاکم رازم 2 دو مختصي مايسترو لري رازم عدالته ز دو مرتبه جوړي مايسترو د سشينا د دو دوی د دو هغه سرحدونه لمخه وای م چې د ایکس کوچنی سرحد د وای د کوچنی سرحد سره صر یو مرتبه جوړه جوړي دا یو مرتبه جوړه او د ایکس لوی سرحد د وای د لوی سرحد سره صر یو بل مرتبه جوړه جوړي چیرته او دوه په داخ شګه اوس دغه دوه مرتبه جوړې ځدلته نه کوم لمړنۍ مرتبه جوړه خو ځشي کده په مبدا کې سفر او سفر دويبه مرتبه جوړامه x drey y او څنګه نقطه شولې، وستا کوم کو دو نقطه شولې. په دغه دوه نقطو کې زده کارتیزني ضرب حاصله هغه شکل نشم ټاکلې. نو د چې مته د انټروالونو په شکل سره سر سر سټونه راکړ شي وي، نو زه زده کوم کو د دو دوی دغه گراف هم د یو مشخصه ساحه په شکل سره ټاکلې شب. دغه مشخصه ساحه په دو دغه دوزه ټاکلې شم یانه. دغه دوه نقطو ترمن چې یو مبدا ده صفر یا او, او بل هم شېده بل د ر او د وړ د دغه مشخصه نقطه تر ميز بداده کارتزني زرب حاصل ګراف شتون لري په دغه ډول سره نو زوی ما چې د دې نقطې نه پایل په پا دغه دا ډول دغه دا ناحیه شته دغه ناحیه د هم دغه کارتزني زرب حاصل لپاره ګراف یعنی د دې مثال سره موږ ته دا وځي شو کچيري د مرتبه جوړو په شکل هم موږ کول شو ګراف تر ترسیم کول کچيري د یو نام مساوات په شکل وسيږي یا د یو ساحه په شکل وسيږي موږ کول شو په دغه شکل دته یو ساحه او ټاکو سیده چې موږ مشخصه نقطه بنو شو ټاکل خو کول شو دته یو ساحه او ټاکو په شله ه پسرو عفارین دا چې پوسی وی استاینوز د کون کو دا زموږ جنن نورز لواس چې د کارتیزنی د زر په حاصل په هکلمو په څوکړ الهمان د ما چې تاسو ټول جراندز د کوونکو په درس باندې پوښي ووسېږي د دې ترڅنګ کوم استونزو پوښتنه وانه لاره یې سابا دا هوست د دې نو ځکه کوونکو دا زمونږ د نوروز لپاره اوس بلار شې تاسو کورانه ایداندې په لور استاسو کورانه ایداندې دا چې شپې ته مې پانه کې چې کومې پوښتنه تاسو تراغلي دغه پوښتنو ته جواب وای کچې ر بیا هم کومه برخه کې مستونز درلودل او یا هم کومه برخه باندې پوښي وي نو یې وای کوله چې لمانه وخته اوكي نو د اوس among د نناورز د ریازی لوس تر بیا د ریازی نه ویلوسته پر ټول پلوې سيختن څل په بل تاسو د پیلوړان دي لنډه د مخلو